السلام علیکم خاص نننې ویډیو کې مونږ به ترانسپورت اف اکسیجن ټاپک ګورو صحیح ده تیرنې ویډیو کې مونږه ایکسچینج اف گیسز ویل او چې څنګه اکسیجن لنګس نه بلډ ته ځي بلډ نه څنګه هارت ته ځي هارت نه څنګه ټیشو ته ځي ټیک ته هغه مونږه په ایکسچینج اف گیسز ویډیو کې ځان پوي کړو اوس نننې ویډیو کې مونږه ډیټیل کې ګورو چې اکسیجن څنګه ترانسپورت کیږي صحیح ده ها ټول نول انټروډکشن دا بلډ سرو ټو ترانسپورت ریسپیریټری گیسز مطلب اکسیجن اینڈ کاربن ډای اکساید بلډ چې کوم دغه ترانسپورت کې هیلپ کوي ټیک ده مطلب دا چې بلډ یې ترانسپورت کوي ټیک ده اکسیجن هم بلډ ترانسپورت کوي کاربن ډای اکساید هم oxygen is essential for cells transported from alveoli to the cell دا مکه خبره ضروره چې لنګ الولاي نه اکسیجن چې کوم دی هغه ټیشو ته ترانسپورت کیږي ټیک ده اوس ترانسپورت اف اکسیجن څنګه کیږي oxygen is transported from alveoli to tissue by blood in two form oxygen په دوه two forms کې چې کوم دی هغه ترانسپورت کیږي پهلنی دا simple physical solution form کې او دویم دا in combination with hemoglobin ټیک ده کله چې اکسیجن هیموګلوبین سره کمباین شي دیته اکسي هیموګلوبین ویل کیږي او کله چې اکسیجن په سمپل فزیکل سولوشن فارم کې وي نو دیته ویل کیږي ډیزولف ان پلازما فارم ټیک ده پهلنی موږ سره پلازما فارم کې ډیزولف وي او دویم موږ سره په اکسي هیموګلوبین فارم کې ټیک ده هیموګلوبین پلس اکسیجن از کالډ اکسي هیموګلوبین دا موږ سره د دې دوه فارمز په دې کې اکسیجن ترانسپورت کیږي اوس موږ په ډیټیل کې اولنې فرست کم دی فزیکل سمپل فزیکل سولوشن ډیزولف ان پلازما والا ګورو ټیک ده ها اوس اولنې موږ سره سمپل فزیکل سولوشن oxygen dissolve in water of plasma and transported in the physical form دا مونږ ته پته amount of oxygen transported in this way is very negligible دا وایي چې په دې فارم کې چې څومره اکسیجن ترانسپورت کیږي هغه ډېر زیات negligible دی ډېر زیات کم دی it is only 0.3 ml in 100 ml of plasma دا وایي چې په 100 ml of plasma کې صرف 0.3 ml چې کم دی اکسیجن ترانسپورت کیږي ها it form only 3% of total oxygen in blood دا وایي چې په پلازما کې ډیزولف فارم کې صرف 3% اکسیجن چې کوم دی هغه ترانسپورت کیږي ټیک ده چې 3% اکسیجن په پلازما کې ډیزولف فارم کې ترانسپورت شو د دې مطلب دا شو چې باقی 97% چې کوم دی هغه به اکسي هیموګلوبین فارم کې بیا ترانسپورت کیږي کلیر it is because poor solubility of oxygen in water of plasma دا وایي چې په پلازما واټر کنټینټ کې اکسیجن poor soluble ټیک ده still transport of oxygen in this form become important during the condition like muscular exercise to meet the excess demand of oxygen by tissue دا وایي چې during muscular exercise of tissue د لپاره oxygen requirement زیاتی نو دا oxygen چې کوم دا دغه 3% پلازما کې ډیزولف فارم کې کم oxygen دغه استعمالي ټیشو صحیح ده during exercise نو دغه شنروره موږ سره اوس دویم چې کوم دی دویم فارم د موږ سره in combination with hemoglobin دې ته ویل کېږي oxy hemoglobin ټیک ده oxygen combined with hemoglobin in blood and transported as oxy hemoglobin transport of oxygen in this form is important because maximum amount 97% of oxygen is transported in the form of oxy hemoglobin صحیح شو دا موږ ته پته ده دې ته ویل کېږي oxygenation of hemoglobin ځکه چې oxygen اډ کېږي که نه hemoglobin سره نو دې ته oxygenation ویل کېږي ها it is only oxygenation and not oxidation this type of combination of oxygen with hemoglobin has got some advantages د دې څه نه څه فایدې هم شته دي oxygen can readily release from hemoglobin when it is needed دا وایي چې oxygen چې کوم دی هغه easily بیا ریلیز کېدلی هم شي hemoglobin نه hemoglobin accept oxygen readily whether partial pressure oxygen and blood is more دا وایي چې oxygen چې کوم دی هغه hemoglobin سره اډ کیږي که partial pressure of oxygen چې کوم دی هغه په blood کې سیوایي په بلډ کې اکسیجن پارشل پریشر سي انکریزي نو بیا هیموګلوبین سره اکسیجن ایزیلی کمباین کېدلی شي او اکسي هیموګلوبین جوړېدلی شي او چې کله په بلډ کې پارشل پریشر اف اکسیجن کمی ډیکریزي نو بیا هیموګلوبین سره کم اکسیجن هغه هیموګلوبین ریلیز کی او اکسیجن چې کم دی هغه لاړ شي بلډ ته صحیح شو اوس وروره اکسیجن چې کم دی اکسیجن کمباین وذ آیرن ان د هیم پارت اف هیموګلوبین مونږ ته پته ده چې هیموګلوبین کم سټرکچر دی کنه هغه څلور هیم سب یونټ نه جوړ شوی دی ټیک ده دغه څلور هیم پورشن چې کم دی په دې کې آیرن پریزنټ دي نو اکسیجن چې کم دی هغه کمباین شي آیرن سره ان د هیم پارت اف هیموګلوبین each molecule of hemoglobin contain 4 atom of iron ځکه چې مونږ ته پته ده څلور هیم وي نو څلور هیم کې څلور آیرن هیموګلوبین کم سټرکچر هغه ټیټرامریک دی کنه څلور سب یونټ نه جوړ شوی دی iron of hemoglobin is present in ferrous form each iron atom combined with one molecule of oxygen دا وایي چې یو آیرن چې کوم دی هغه یو اکسیجن سره کمباین کیږي خو په هیموګلوبین کې څومره آیرني څلور آیرني نو دا موږ سره هیموګلوبین چې کوم دی هغه څلور اکسیجن ترانسپورت کولی شي ځان سره نو د دې مطلب دا شروع ده چې موږ سره په اکسي هیموګلوبین فارم کې اکسیجن به څومره ترانسپورت کیږي 97% به ترانسپورت کیږي ټیک ده
نو موږ ته دا هم پته ولګېده چې اکسیجن څوک ټرانسپورټ کوي، هغه هیموګلوبین ټرانسپورټ کوي. هیموګلوبین چې کوم دی هغه 4 اکسیجن ټرانسپورټ کوي، ځکه چې هیموګلوبین چې کوم سټرکچر دی هغې کې 4 هیم پورشن وي او 4 هیم کې دننه 4 آیرن وي، نو 4 اکسیجن چې کوم دی هغه هیموګلوبین ځان سره ټرانسپورټ کولی شي. صحیح ده. نو دا موږ سره اوس سیکنډ فارم اوکسي هیموګلوبین. اوس وروره اکسیجن کیرینګ کیپیسټي اف هیموګلوبین څه ته ویل کېږي؟ Oxygen carrying capacity of hemoglobin, it is the amount of oxygen transported by 1 gram of hemoglobin. چې څومره amount of oxygen transport کیږي 1 gram of hemoglobin په ذریعه باندې دې ته oxygen carrying capacity of hemoglobin ویل کېږي. د دې ویلیو ده 1.34 ml per gram. ټیک ده، مطلب amount of oxygen چې کوم دی هغه موږ سره 1.34 ml ده او 1 gram of hemoglobin ده. ها اوس oxygen carrying capacity of blood څه ته ویل کېږي؟ oxygen carrying capacity of blood is the amount of oxygen transported by blood. normal hemoglobin content in blood is 15 gram. دا وایي چې په بلډ کې هیموګلوبین څومره پرسنټ وي؟ 15 ګرام وي. ټیک ده. since oxygen carrying capacity of hemoglobin is 1.34 ml, blood with 15 gram of hemoglobin should carry 20.1 ml of oxygen. دا وایي چې په بلډ کې څومره هیموګلوبین وي کنه 15 ګرام، هغه څومره کیری کولی شي اکسیجن؟ هغه 20.1 ml% of oxygen چې کوم دی هغه کیری کولی شي. د دې مطلب دا شو چې 20 ml oxygen in 100 ml blood چې کوم دی هغه ټرانسپورټ کیدلی شي. خو په بلډ کې چې کوم 15 ګرام % of hemoglobin وي کنه، دا صرف او صرف 19 ml% oxygen چې کوم دی هغه کیری کولی شي. that is 19 ml of oxygen is carried by 100 ml of blood. ټیک شو. مطلب 100 ml بلډ چې کوم دی هغه څومره اکسیجن کیری کولی شي؟ هغه 19 ml کیری کولی شي. خو که چېرته موږ صرف هیموګلوبین خبره کوو نو هیموګلوبین څومره کیری کولی شي؟ 1 ګرام هیموګلوبین چې کوم دی هغه 1.34 ml اکسیجن کیری کولی شي. دغه ویلیو ذهن کې یاد ساتئ. ښه اوس oxygen carrying capacity of blood is only 19 ml because hemoglobin is not fully saturated with oxygen. ځکه چې هیموګلوبین چې کوم دی هغه fully saturated نه وي، د دې د وجې چې کوم دی 19 ml oxygen چې کوم دی هغه په بلډ کې ټرانسپورټ کیږي 100 ml بلډ کې. it is saturated only about 90%. ټیک ده. هیموګلوبین چې کوم دی هغه صرف 95% saturated دي، د دې د وجې چې کوم دی 19 ml oxygen ټرانسپورټ کیږي په بلډ 100 ml کې. saturation is the state of the condition when hemoglobin is unable to hold or carry any more oxygen. saturation غه کنډیشن غه سټیټ چې په کوم کې هیموګلوبین مزید اکسیجن نشي کیری کولی، غه سټیټ ته ویل کېږي سچوریشن. ټیک ده. مطلب دا دی چې کله هیموګلوبین سچوریټډ وي نو دغه هیموګلوبین مزید اکسیجن نشي ټرانسپورټ کولی. اوس دغه چې کوم هیموګلوبین سچوریشن ده it depend upon partial pressure of oxygen. دا په اکسیجن partial pressure باندې ډیپند کوي. ټیک ده. او it is explained in oxygen hemoglobin dissociation curve. او دا مونږ به oxygen hemoglobin dissociation curve کې ګورو چې دا څنګه ډیپند کوي saturation hemoglobin څنګه وي. دا مونږ په دې oxygen hemoglobin dissociation curve کې به ګورو. صحیح ده. نو اوس مونږ سره ټاپک ته oxygen hemoglobin dissociation curve. دا هم transport of oxygen کې خپل رول پلی کوي. ټیک ده. oxygen hemoglobin dissociation curve is the curve that demonstrate the relationship between partial pressure of oxygen and percentage saturation of hemoglobin with oxygen. مونږ سره لاندې په x axis باندې oxygen partial pressure ده او په y axis باندې مونږ سره percentage saturation of hemoglobin with oxygen ده. ټیک ده. په y axis باندې لاندې x axis ته او left side ته د بره چې کوم نه د y axis ته. صحیح شو. ها it explain hemoglobin affinity for oxygen. hemoglobin څومره affinity oxygen لپاره دغه به مونږ ډسکس کوو په دې کې. normally in the blood hemoglobin is saturated with oxygen up to 95%. دا مونږ ته پته ده، مونږ شاته اوس ډسکس کړه دا خبره چې hemoglobin 95% saturated دی په بلډ کې. saturation of hemoglobin with oxygen depend upon partial pressure of oxygen. دا هم مونږ ته پته ده. when partial pressure of oxygen is more, hemoglobin accept oxygen, and when the partial pressure of oxygen is less, hemoglobin release oxygen into the blood. دا خبره هم مونږ شاته ډسکس کړله. ټیک شو. د دې مطلب دا شو کنه چې څومره partial pressure of oxygen increase کیږي عمره زیات به هیموګلوبین خپل ځان سره اکسیجن اٹیچ کوي، بایند کوي. وای ټیک ده. څومره چې partial pressure decrease کیږي اونه به هیموګلوبین اکسیجن ریلیز کوي. اوس که چېرته موږ سره اکسیجن partial pressure چې کوم ده هغه موږ سره P50 مطلب 50 چې کوم ده موږ سره اکسیجن partial pressure ده، نو په 50 partial pressure باندې موږ سره هیموګلوبین سچوریشن څومره وي؟ دا به موږ سره 50% وي. ټیک ده. when the partial pressure oxygen is 25 to 27 mmHg, the hemoglobin is saturated about 50%. ټیک شو. that is the blood contains 50% of oxygen. چې کله hemoglobin 50% saturated دی د دې مطلب دا شو چې په بلډ کې اکسیجن 50% ده.
اوس که موږ سره چېرته 40 mmHg پارشل پریشر ای اکسیجن والا نو موږ سره به هیموګلوبین سچوریشن 75% ای بیا او که چېرته موږ سره پارشل پریشر اف اکسیجن 95 دغه ټیک ده if it becomes 95% when the partial pressure of oxygen is 100 mmHg او که چېرته موږ سره اکسیجن partial pressure 100 mmHg نو موږ سره به هیموګلوبین سچوریشن 95% شي ټیک ده خنو اوس مونږ ګورو چې فیکټرز افیکټینګ اکسیجن هیموګلوبین ډیسوسییشن کرو کم فیکټرز افیکټ کوي اکسیجن هیموګلوبین ډیسوسییشن کرو مونږ هغه ګورو ټیک ده oxygen hemoglobin decision curve is shifted to left or right by various factor دغه چې کوم کرف ته کنه دا به یا رائټ ته شفت کیږي او یا به لیفت طرف ته شفت کیږي shift to left indicate acceptance of oxygen by hemoglobin که چېرته لیفت طرف ته شفت شو کرف نو د دې مطلب دا دی چې اکسیجن چې کوم دی هغه هیموګلوبین سره بایند شولو او که چېرته shift to right نو shift to right indicate dissociation of oxygen from hemoglobin مطلب اکسیجن به هیموګلوبین نه جدا کیږي کله چې موږ سره دا کرف رائټ طرف ته شفت شي ټیک ته ها اوس رائټ طرف ته دا کرف ولې شفت کیږي د دې څه فیکټرز څه وجه ده د دې دغه وجه ده کنه وروره چې کله موږ سره ډیکریز ان پارشل پریشر اف اکسیجن نو بیا موږ سره رائټ طرف ته شفت کیږي کله چې موږ سره انکریز ان پارشل پریشر اف کاربن ډای اکساید بیا به هم رائټ ته شفت کیږي او کله موږ سره انکریز ان هایدروجن آین کنسنټریشن اینڈ ډیکریز ان پی ایچ کله موږ سره باډي ټمپریچر انکریز کله موږ سره ایکسس انکریز اف 2,3 ډای فاسفوګلیسریټ ټیک ده دغه چې کوم 2,3 ډای فاسفوګلیسریټ ته کنه دته 2,3 بیس فاسفوګلیسریټ هم ویل کیږي دا موږ سره کاربوهایډریټ میټابولیزم کې بای پروډکټ ده دغه چې کوم ډای بیس فاسفوګلیسریټ چې کوم ده کنه دا هیموګلوبین بیټا چین سره کمباین شي ډیورینګ ایکسرسایز او ډیورینګ ان د های الټیټیوډ باندې دغه چې کوم ډای فاسفوګلیسریټ دا انکریز شي په آر بي سي کې ټیک ده سو د اکسیجن هیموګلوبین ډیسوسییشن کرف شفت ټو رائټ دغه د دې وجه باندې کم دغه اکسیجن هیموګلوبین ډیسوسییشن کرف دا رائټ طرف ته شفت شي ګریټر ایکسټینډ باندې ډیر زیات ټیک ده نو دغه شان موږ سره اکسیجن هیموګلوبین ډیسوسییشن کرف چې کوم دی هغه د دې ریزنز ته وجه باندې رائټ طرف ته شفت کیږي اوس چې کوم کرف د لیفت ته څنګه شفت کیږي هاو اٹ از شفټډ ټو د لیفت oxygen hemoglobin dissociation curve is shifted to the left in the following condition in fetal blood because fetal hemoglobin has got more affinity for oxygen than the adult hemoglobin fetal blood کې چې کوم دی کنه هیموګلوبین سره more affinity oxygen د پاره affinity مطلب loving هیموګلوبین چې کوم دی هغه زیات نه زیات oxygen چې کوم دی هغه ځان سره مطلب زیات affinity کنه binding د پاره as compared to adult hemoglobin د دې وجه باندې چې کوم کرف دی هغه لیفت ته شفت کیږي او بل دغه ریزن دروره چې decrease in hydrogen ion concentration and increase in pH د دې د وجه باندې هم کرف چې کوم دی هغه شفت کیږي to the left ټیک ده نو دا موږ سره دوه ریزن لیفت او رائټ شفټینګ والا اوس موږ سره نیکسٹ ټاپک ته بوهر افیکٹ Bohr effect is the effect by which presence of carbon dioxide decreases the affinity of hemoglobin for oxygen دا وایي چې Bohr effect هغه افیکټ دی چې په کم کې کاربن ډای اکساید پریزنس د وجې باندې affinity of hemoglobin چې کم ده هغه ډیکریز کیږي اکسیجن دپاره صحیح ده in tissue due to continuous metabolic activity partial pressure of carbon dioxide is very high and partial pressure of oxygen is low دا وایي په ټیشو کې اکسیجن partial pressure ډیکریزي ځکه چې ټیشو اکسیجن استعمالوي کاربن ډای اکساید خو نه استعمالي کنه ټیشو نو ځکه د دې وجې باندې کاربن ډای اکساید partial pressure چې کوم دی هغه په ټیشو کې انکریزي due to this pressure gradient carbon dioxide enter the blood and oxygen is released from blood to the tissue presence of carbon dioxide decreases the affinity for hemoglobin for oxygen it increases further release of oxygen to the tissue and oxygen dissociation curve is shifted to the right صحیح شو نو بوهر افیکټ دک خبره کوي وروره چې څومره موږ سره کاربن ډای اکساید پارشل پریشر انکریزي او نه به موږ سره هیموګلوبین افینیټي فار اکسیجن ډیکریز وي نو مور اینڈ مور اکسیجن چې کوم دی هغه به ریلیز کیږي انټو د ټیشو او موږ سره به کرف چې کوم دی هغه به شفت شي ټو د رائټ نو دغه موږ سره ټرانسپورټ اف اکسیجن ټاپک او فیزیولوژي والا